طب انا جي صلاة عند التوبوس يوصو صلوات يا غزي كركي دا مندوب دي مستحب دي كم وقت وصلي لقناه وشي دي الاستغفار واي او دي دي منذ كده منذ مستحب دي مندوب دي فرض واجب صلاة مؤكدة ندي قتيبة بن سعيد ابو عوانة دي عثمان ابن مغيرة پاكنا براغي عثمان ابن مغيرة ثقفي دي ثقة دي علي ابن ربيعة من براغي علي ابن ربيعة والبي دام ثقة دي او اسماء ابن حكم فداري من براغي دام ثقة دي دري وعلى رابيان ثقة دي قال سمعت علي رضي الله عنه وعنهم يقول إني كنت رجلا إذا سمعت من رسول الله حديثا نفعني الله منه بما شاء ما تبع الله نفر ولا فاغي فأغى طريقك الله تخو هذا شما تفي نفع ورسي الله تسين خوخي أغى سنفع ويجي بي يعني عمل بمكود الله فتوفيق دامانا وإذا حدثني رجل من أصحابه او كده پیغمبر مبارک ده مرگر نه بچارا ته اس حدیث وی نما بطلب ده حلف کا قسم به می ورکا دا قسم ده زو ده اطمینان ده پار نور خبر واحد خو حجت ته او ده دو قسم چې ته قسم ور کی بیا خبر واحد ده کن ده خبر واحد نه خو خبر نوزی دا قسم ده زو ده اطمینان ده پار ده پیدا حلف لی صدقته نو چې قسم مخری بیا خبر واحد ده کن وإنه حدثني أبو بكر وصدق أبو بكر أن غريشتا ويغلى قسمنا ورقه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من رجل يذنب ذنبا بل لك أو ذي ذنب كبيرة مرادة ولي ذكرت يستغفر الله راغي صغائر خبنيكو مافكيجي كبيرة مرادة ثم يقوم قاسي فيتطهر ذنب باكي ودسكي ثم او ده يتطهروا معلومه كده چې پوره مبالغه سره او دسو کې هر اندام درې ځله ویني ثم يصلي منذ کې بني د توبه ثم يستغفر الله نو ما من رجل اذا كار ان کې الا غفر الله له او بیا تایید کې دایت پیش کې چې ثم قرا هذه الايه والذين اذا فعلوا فاحشه فاحشه اغي گناه وي چې دا زنا یا دواعي سره تعلق لري او ظلموا انفسكم دا عام تعميم بعد التخصيص شو ذكروا الله فاستغفروا ذكروا الله منذ كي فاستغفروا الله لذنوبهم وإنه لا يغفر الذنوب إلا الله نحاد حديث تسوت لي يوه قناه كبيرة وكي دا استغفار في قليلنا نسوك و استتوصلات توبة وكا دي تتحرون سمالو ميجي شيخ مبالغي سرو دسوكا تستيس آداب او بیا سر منذ کا ماندن پس استغفار کا دا ماندن پس دعا ام تے ثابت اشوا جو است ثم یستغفر اللہ دو سر پس ایشا عبداللہ بن مسعود تبرانی موجم کبیر کے دے دا ابو الدرداء تبرانی موجم کبیر کے دے دوار تبرانی موجم کبیر کے او دا انس بیحقی پا شعب الایمان کے روڑ لے دے دا بیحقی کتاب دے شعب الایمان اغه کې او د ابو امامه تبرانی موجم کبیر کې دی او د معاذ په بستان د بازار کې دی معاذ بستان د بازار او د واصلو ابو الیسر راته نه دی معلوم او د ابو الیسر نوم کعب ابن عمر دی ورپسې شاه عثمان پہ متفرد و خیر دو تحسن ہوئے اور ابیان سے قاد تھی ہاں اگی موقوف پہ لے دی ہاں
مثال نه موقوف هم دی او مرفوع هم دی. ها او مازده ده حکم به ماشوم ته کله کوې د هغې بیان درته کوي. دغرنګ یوازې د مانځه نه د روجو حکم به مورته کوې. او دا اعتیاد دی ګورې دا ماشوم ماشوم خو مکلف نه دی. نو دا حکم د مونځ چې دی د اوو کالو دی اعتیاد چې دی عادي وګرځي د ماشوم والي نه دا تکلیفي حکم نه دی. یا لکه پوهیږئ په خبره. او اے دینه څه معلومه شوه چې د مانځه حکم ورکې نو عقاید خو طریقه اولا خی چې د مانځه حکم خی عقاید په طریقه اولا زو سر پسې شاه. فرمائی علی ابن حجر تیر شیوی دی سیقه دی حرملم سیقه دی حرملد عبدالعزیز ابن نبی ابن سبلا او جوهنی قبلی تا منصوب دی جوهنی زکاوی لطرانا نقل که چی عبدالملک ابن ربیع ابن سبرا دام جوهنی دی سیقه تو اگه دا پلارنا نقل که عبدالملک چی ربیع دی اگه دا نکنا نقل که چی سبرا دی سبرا نکا دی دارون بی خندق که شرک شیوی قال سبرا سوی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علموا أصوبية الصلاة ابن سبع سنين ابن صاحب فمانا دي حال كونه حال لخا كده ده وو كالوي وكي منز خي ما ده توي رجب هم خي او كي رو منز خي ده منز اهم مخيسي جي ده عقيدة ده نو عقيدة خب طريق اولا دلالة النصرة مالوش علموا أصوبية الصلاة نو عقیدت پا طریقه را دلالت النص معلوم شوا. او کچرته استاز ولنی سه نو دا سوبی پا مال که دا دی یتیم پا مال که دی یتیم وی کپلار جم دیو خپلار بیدار سکی خو کپلار ملو دی یتیم پا مال که با اجرت ورکه. او که یتیم فقیرو نو بیا با ولی دا خپل مال نورکه. وزربوه و اوه دلرا علیه پدی من ابن عشر حال كونه ابن عشر هو كما ضربنا وركي تحمل ده ضرب نشي كول الا سو طور سيجي تحمل ده ضرب كول شي او ده ضرب سو شي دي مولانا سيبا ده ضرب تاديب كول تعذيب نا ادب ده پار چې صرف وي يره تعذيب نه دي چې بي ځای ادب اول کې اوم وختي مه توي چې ضربن غير مبرحين او فقهاء ضربن باليد لا بالخشبه فلاس بلرگی مو ضربن بلیت هم ضربن غیر مبرحین سخت وال بنکے خیال دراغی وفی البابی او اے او کمون دے پری خود دے وقی گنانگار نرے ما شم دے خو تپوس بیر مور اپنار نکی گی او کبالیغی امون نکی اخو مادا تبیلو سمیویلو میں حکم قتل دے پنید دا احمد ردتن مرتد دے او پنی ده شاپی رحمت اللہ علیہ قتل حدن دے مرتد نرخو او زمان پنی زجر دے یا جیل کے واچہ ہو یا ہوا ہاں مالک ده شاپی مرگر دے ہاں محدیث نا مسائی عبداللہ ابن عمر ابو داود کے دے ابو داود کے دا معلوم ہے جدہ وہ کالو دا ما شم عادت دا منزور کو دا روجو او قائد و تردیل مخ کے خائن او دا ادلس و قالو بیا و حلم شے تادیبان قال ابو عیسیٰ شبا قال ابو عیسیٰ حجر صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ علیہ وسلم حجر حسن صحیح اللہ علیہ وسلم رضی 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 اللہ علیہ وسلم احمد یو ٹکے وی اگوی دا لسو نپس کما شم منز نکو اعادہ بکے لسو قالو پوری پی منز فرز دے لسو کالو پوری ویچی وی وحا خمون پیسی جو علاقا فرس لیکن منگوا ویچی نا رفع القلم عن سلاسط رفع القلم عن سلاسط عن النائم حتی يستيقظ وعن المجنون حتی يفيق وعن السوبی حتی يحتلم هذا من دلیل دے نمونس پی فرض واجب نلے تا اعتیاد دی مولانا سیبا شبا
قال ابو عيسى صبره ابن معبد الجهني او صبره ابن عوسجم وتوي. ها وقال هو ابن عسل باب ما جاء في رجل يحدث بعد التشهد وبه قال حدثنا احمد بن محمد قال احمد بن محمد المروزي ثقته داغ استاذ عبد الله بن مبارك داغ استاذ عبد الرحمن بن زياد بن انعم افريقي هذا حالات تيرشيوي دي ضعيف راوي دي ها كم ده تيرشيوي دي باب من اذن فهو يقيم كي او عبد الرحمن بن رافع وبكر بن سواد الدوال وخبر راقي الثقات دي عبد الله بن عمر لا. قال عبد الله بن عمر سوي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا احدث يعني الرجل ذان بيودسكي قصدا احدث قصدا ذان بيودسكي وقد جلس ود جلوس كلي باخر نماز کے مقدار التشهد سرو لگاوا دا مقدار التشهد پا اثر د علی کے اشتہا مقدار التشهد فتوحاوی کے وحاوی بیحقی او داری قطنی کے توحاوی بیحقی داری قطنی دری والو کے وسر داشتا جلس مقدار التشهد قبل ان يسلم وقد جادت صلاته منذ جائز شوالے لکہ دمم پرنس خونوچ پسرع دمم صلی فرض دیکن التا واجب پاتی شو تسلیم سر خروج واجب دین واجب پاتی شو عادا واجب ادا او حدیث ضعیف ہم نے ہاں قال ابو عيسى هذا حديث ليس اسناده بالقليل وقد اسناده في اسناده وقد ذهب بعض اهل العلم هذا قال جعلتني قال تشهد غير اختياري بيودس شو نو بنا بيقول شيء او كقصد نيزان بيودس كا بنا نشي قول منوتا ها او قوي ولي نري لك عبد الرحمن بن زياد بن انعم افريقي دي بكي ها وقال بعض اهل العلم ان احمد قبل ان يتشهد وقال يسلم على صلاه الروح والشافعي وقال والسؤال كوا يا حديث ضعيف تي ممكن استدلال كوا تي من واو تي خروج بسون عدم مسولي دينا معلومي كي فرض دي من جازة نتوحاوي دا ملال قاري وي تيتير وطب كده دي حديث تعدد دا طرق دي سري نو فتعدد دا طرق درجة دا حسن ترسيكي ها بقول النبي صلى الله عليه وسلم وتحديد بها تسليم وتشهد وقال النبي صلى الله عليه وسلم تشهد سان دي تسلیم تشہد خدا طول پر اس باندے مسنون دے جلوس مقدار و تشہد فرض دے او تسلیم تدوی فرض وی موت واجب ویلو شاہ بسے وقال احمد احمد سوئی وهو قول الشافعی شافعی ہوئی کی تسلیم او تشہد دوار فرض دے وقال احمد الا اذا لم يتشهد وسلم اجزاه داغه پر تسلیم پر تشهد پر نه لقوله التحليل والتسليم او تشهد احوان دي قام سن في سنتين وما ذا في صلاتي ولم نتشهد لكن من واو كنا تشهد ندا شهادت اخلي ودا زمون پر دم مستون او کہ جلوس مقدار تشهد اخلي نو واجب دي زکا چه پاسه دا تشهد نه وي او سجدہ هو ولا کڑے دا کنا والبس ايش وقال اسحاق بن ابراهيم لا تشهد ولم يسلم الجواب واحتج بحديث مسعود رضي الله عنه حين علمه النبي صلى الله عليه وسلم تشهد فقال اذا فرغت من هذا فقد قضيت ما عليك قال فرغت من هذا نو پورا دے کہ نو گورا تشهد ہی پورا کا یعنی کہ تشهد نہیں بیا پورا نہ دے ادا پنی تشهد فرض دے او تسلیم نہ دے ہاں قال ابو عيسى بن رحمان زياد بن زيد وقد ضرب امام عن الحديث من يحدث سعيد وقد كان احمد بن حنبل صرف امام بخاري وتثقه وي باقي طول وتضعيف وي ہاں فاما جاء اذا كان المطر في الصلاه فالصلاه في الرحال اذا كانت المطر فالصلاه في الرحال اي فقهاء دا ترك دا جماعت شل اعذار لكلي سو شل عذرون دي رخصت یو پاغشل عذرونو کے دا باران دے چکل بارانی رحال جمع دا رحل دا مسکن دا رجل دے دلتا مران دے ورپس اے شاہ وبه قال حدثنا ابو حسن عمر ناری قال حدثنا ابو داود فی آلسی قال حدثنا زہر بن معاویہ عن زبیر عن یو مشہور حدیث پا موطا کشتا امام محمد رولہ لے دے اذا ابتلت النعال فالصلاة فی الرحال سمے ہوئے اذا ابتلت النعال کہ پانی لمدی شی سپلے فالصلاة فی النعال علماء پا دی حدیث رد کرے دے وذا حدیث رسول اللہ مبارک ندے لا اصل له علماء پا رد کرے دے
پوه شي په خبره چې داسې بارانی چې سړی جومات ته نشي تللی، جامې لمدېږي، خپې لمدېږي، خویدا خویدو یری پکې سخت بارانی ذو سر پسے شاء قال قلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سبع الباساء والامر فقال النبي صلى الله عليه وسلم من شاء فليصلي برحله وفي البال ان ابو حفص عمرو بن علي بصري دير شويلي ابو داود وائل سم تير دي يوز النبار با زهير بن معاويه ثقه ثبت يرى اخر وقت حافظه كي تغيير غلي ابو الزبير ام تير قال جابر كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فاصابنا مطر فقال من شاء فليصلي في رحله ولي في سفر كي خغران لك فحضر كي خذ جمعه تب بیا امراشي په سفر كي بكم ذكي جماعه بعض حضرات ويدا عذر الدك زلقي سي لك خويدان او بعض وی کہ نا عذر اغه وخت کې دی چې سړی په خټو کې غیبیږي خویدان کی یا په خټو کې غیبیږي او راجح دا چې دی کرے دا مبتلا به له اعتبار دی رے دا چا له اعتبار دی بس تو ګورا کته تلی شي اسانه باندې ولار شو که پاسانه نشي دی بیا مت دارنګ ریح شدیده عذر دی یہ سخت سیلے و توفانی دارنگی برد شدیدہ بعض علاقوں کے سخت یخنی بیا بندہ نشت دیں دارنگی برد گلے معذر دے خیال دے رہا ہے سو کوئی کا صوبے تخٹا رسی نو علا عذر دے کنا علی نو ترسی عذر نہ دے وہ بس رہے دا مبتلا بھی لیتے بار ورپس ایشا ابن عمر پہ بخاری مسلم کے دے دا سمورہ پہ مستد احمد کے دے ابو المليح خطابعي دنو ذكي وصر عن أبيه وذكى في الباب كصحابه ونو منك دي خدا زوية مشور وذكي ذكر کا خلا دي عن أبيه ويكنا نو بلار غير مشور وزوية مشور ذكى زوية ذكره كي وفي الباب كصحابه ونو مي ذكى وصر عن أبيه وي أبو داود كده أو دا عبد الرحمن بن السمورة مستدرك دا حاكم كده وقال يو خبر دا توقم دا سوالات فی الرحال گورے امام محمد دکلی دی پا موتا کے دا رخصت تے بیا ہم پا جمعات کی منز بہتر دے دا سوالات فی الرحال سے دے رخصت تے نور منز پا جمعات کی بیا بہتر دے ہاں قال ابو عیسیٰ عبد الجابر بن عبد اللہ تعالی حدیث حسن صحیح و نقل قتال و نشق و جان جماعت و جماعت فی مدرکین و بھی اقول احمد و اسحاب و قال سمد و رادو آو یعنی سمایت ثابت دا ہاں ابو ذرع رازی ابو ذرع گن کسان دی دلتت عبید اللہ ابن عبد الكریم رازی مراد دے عبید اللہ ابن عبد الكریم رازی وی ما پا بسرہ کی احفل دا دے درے انہاں سوک ندی لی دلے یو علی ابن مدینی چی شیخ دا بخاری ندی بل ابن الشاسکونی دا سلیمان ابن داود مراد دے خوا ابن الشاسکونی سوک دا سلیمان ابن داود بسری دے او بل عمر ابن علی کی دادل تراوی تیر شو او ابو المریح ابن عسامن ام عامر دے دا ابو المریح دے تابعی او دا پلار جی صحابی دے عسامن ام دے او سوک زید و توی سوک ان ام دے ابو المریح زید دے سوک عامر او پلار خوی عسامن دے ابن عمر حضلی ہاں باہم آجا کی تذبیع امیت بار سوال دے و بیدی قال حضرنا اسحاق ابن ابراہیم ابن حبیب ابن سلیل و علی ابن خدر قال حضرنا ادبار جمع دا دوبور دا پا زمتین و آخر روشے و عقیب و شے آخر روشے عقیب و شے دلتا تی مراد بعد تسلیم مراد دی سلام نفس دوبور خود سلام نمخ کی تموی و رستو تموی دلتا دی بعد تسلیم مراد دی شبا راویان طول سے قائد تی سیبا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاب سے اگی اعتاق و صدقہ کئی منخونی شکول مال نشتا ہاں اذا سولے تم دینا معلومی گی چی تسلیم نا پسوایا چی من نا فارغ شے او ما دا طویلیو کنا اے چکلا چکم منس پسے سنت نشتا نو فردو نا پسے ہوایا او چکم پسی سنت وی نویلی شیخ و بہتر دادا چی دا سنت و نپسی ہوا چی دا سنت و دا فرض من کی اتصال اللہ چی ہاں اللہ و
تدركون به من سبقكم ادراك بصواب كي او سبقت بونك استاسنا من بعدكم من بعدكم ناغت دو نوي نودا تسبيحات الله بخشالي كي كان شبع. وفي الباب عن كعب بن عجلة مسلم كده مسلم شريف كي دا انس ونسائي وترمذي كده عبد الله ابن عمر ابن ماجه ونسائي كده ابن ماجه نسائي او زيد ابن ثابت ابو الدرداء دا طول پا نسائي كده زيد ابن ثابت ابو الدرداء او دا ابن عمر فطولو كده او دا ابو ذر پا صحيح ابن حبان كده جي. وقال روي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال حسبك على يقين لا يحسنهما رجل مسلم الا دخل لا يحصيهما يعني ابين لولي شابها سبح الله في دبر كل صلاه 33 واحمده 33 ويكبر 34 ويسبح الله بعد ذلك تكبيرهم دري دير شكرت دي وتمام دم لا اله الا الله دي. نو سيدة ستعارض نشتا كلا أغا سكوا كلا دا سكوا ها بس ما دا تويلي و پدا بكي پتوين و متور كي نفل مطلقا جائز دي هذا لدا ارخوا چري مخوي او فرض جائز دي خل الخائف المطلوب للخائف او چه طالب تدا بالطلب كي نو پدا بولي كي كس يكنا زمخ كي دا خبر تيرا شوي دا بدا عمر ابن الرماح پک اختلاف دے سوق و تثقہ وی سوق و تضعیف وی کثیر ابن زیاد ثقہ دے عمر ابن عثمان ابن حبان و تثقہ وی او حافظ و تمستور الحال وی عن ابیه جا عثمان دے دم مجهول الحال دے حافظ وی انا قل قید اعلاء ابن مرانا چنی کے دے انہم کانو مع النبی سم فی سفرن فانتہو الى مزیقن یو تنگ زیتا و رسیدو فحضرت الصلاة فمطروا السماء دباران دبرنا والبلة من أسفل منهم بلة لندوالي توي نبرنا باران دلان دي لندوالي من بسنگ كي فأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم دیکھ أذن دي وما تاسو تبعي كي حضور پاك پخبل أذن ندي کر حكمتا چي بياب أرسل أذن كي جغلي بجوڑي كي نبا مسند أحمد كي دل تراغلي فامر بلالا فأذن دا حدیث پدی سند دیکھا فمستد احمد کے سوی فأذن بلالا فأذن اور اسی آپ دار قطنی کی دی فأمر المؤذن فأذن فمستد احمد کے فأمر بلالا فأذن اور پدار قطنی کی سی دی فأمر المؤذن فأذن دلتا نسبت آمیر تشوی دی وہو على راحلتی وقام فتقدم على راحلتی فصلى بهم يومي ايماء يجعل السجود اخفض من الركوع دين معلومي گدا کدا دے پراحلے جماعت کڑے دے یاد رہدا ابروت پکے ما خبر کڑے دے دوبارہ کو میں درتا ائمہ ثلاثہ و امام محمد وئی ائمہ ثلاثہ و امام محمد کہ پراحلے جماعت کو لکھ دے دلیل ائمہ ثلاثہ و امام محمد وئی کہ پراحلے جماعت کو لشی دے دلیل دا اقامت مشو ازان مشو لان دے لندوالے دے اوبر باران دے او شیخین وینا جماعت نشکو لے پراحلا یاد دے دی میں جماعت کے اتفاق دا مکان شرط دل دا خدا ریو جدا مکان دے جدا راحلا دا بل خوف دا تقدم دا مامومین امراضی دا ساروی خود چے اختیار کی نہیں ہوئے گے او دما دلیل سو وین خفتم فرجالا او رکبانا اگر کہ ما دلیل دا تبیلی دوبارہ دا تا قرآن شریف پر آنو لے دین سے جواب ہو کم نبا مسلم کے دلتا دی فسواللہ بہم ندی فسواللہ معاہم فسواللہ معاہم لیکن کل جواب دا چا روایت انتہائی کمزور ہے دے عمر ابن رماح پکی مختلف فیہے دے عمر ابن عثمان او پلاری دوال مجهول الحال دی روایت کمزور دی ضعیف روایت دی عمل پی نفیو کولی ورپس ایشا وَقَلَا
لاندې مشهور دی خو دې ضعیف دی او د هغه نه مخ د هغه نه وروسته د هغه نه بر عمر او عثمان عمر او عثمان پلار او زوی دواړه ضعیفان دي. ها اجتهاد سا پورا کوشش کول چې مونږ کې ځان خستړې کا خو اوږد قیام کا اوږده رکو کا اوږده سجده کا زو سر پسې شا دا پچا کې په نفلو کې فرض کې خوراغلی دي چې اختصار کا فإن فيهم الضعيف والسقيم وذا الحاجة ورپسې شا ولنا او دلتا ان فتفخت فتخك اوپر سيدل تورمت بالروايه كده دي في اتتكلم هذا دمر تكلم كي وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر ديكي من تفسير ويل دي ما تاخر ذات وعدد مغفرت شويدا في افلا اكون عبدا شكورا داغي مطلب دو كي مغفرت الذنوب والسبب ده تقليل ده عبادت يا درشوا مغفرت د ذنوب و سبب د چا دی او پیغمبر مبارک سو فرمایل چې مغفرت د ذنوب و سبب د تکثیر دی مغفرت د ذنوب و سبب د چا دی د تکثیر دی چې د الله ډیر عبادت وکم او ډیر شکریا ادا کما او نور خبره ما کړې ده درته ښه زمخ کې زوا عصمت الانبیاء کې مې تفسیر په اول د ترمذی کې ویلې دوباره درته نکو. ما تريدية سوي بعد مختصر بوي ما تريدية يعني پس دا بلوغنا خوبا دي اتفاق دي او پس دا نبوتنا لیکن دا نبوتنا مخ کے صدور کیے گی کنے کیے گی تو تمہا بھی لیو کن دا تفتادانی حوالا میں در کرے ما تريدية وی بالکل نکی شاعر وی نا وی سغائر تی بازی سادری دی شی یو دلیل میں ذہن تو درے گا داغوی را آگئے سورة یوسف کے دیا این یسرق فقسقت سرقا اخل له من قبلو کدی اغلاو کردی بنیامین تا درور یوسف امک اغلا کردی فاسر رہا یوسف فی نفسی ہی ولم یبدیها لہم نداغی متعدد جوابون دیو دا چی دے الزام لگو لی دی یوسف اغلا نہ دکر نو کتوی یوسف پی چپ والے شو نو اغا حکمت وی رستو پٹیکڑا چی خبر اخکارا نیشی جی دستا سرو رے او یادا چی دا کور نغلا تا سب سرقا نوی ما شمان خام خواه دا پلار دا کور نسو گل پٹی کوئی گی پی سو گل شی پٹی ونگ چیم والو کلا بم گل پٹکڑا جیب که بم واچ ولی دکاندار لبایا اولا خرسا بم کلا او پاقی بم دان لسو چنی پلی واقشتا دا سغلا نی وفي الباب عن ابي هريره النسائي كده نسائي كده او دا عائشه بخاري كده ها بس ديكي میں خبر اکڑے وا کہ پہ حقوق و عبادو کے لمبے حساب کتاب با پدماو کے کیے گے او پہ حقوق دا اللہ او کہ رنبی حساب کتاب پہ مانز کی کہے گی دا منز اہمیت تے معلومی گی اور پس ایشا اور راویان ٹول سے قاتی حسن حسن بصری مراد دیخا او حریث ابن قبیصہ انصاری دے زمخ کے دہاں صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم منذ او بل ذکرہ دی ان اول ما یقضا بین العباد فی الدماء یا دیدی مارتا تدبیق کردی دی ہاں بعض حضرات وی غیبلہ وی حساب کتاب کی با مضمخ کی یحاسبو او اگا یو قضاد فیصلہ با بیار دماغ مخ کے کئی علاقہ الاول خلق حساب کتاب کی فیصلہ بیار رستو کئی یا خدا الاول سو کی
حساب کتاب دومره نیکی دومره گناه فیصله را دوزخ بیا د جنت رستو کوي نو حساب کتاب کې څه شی مخکې شو مون دغه یو حاسب را او التا یقضى بین العباد دی په دما نو فیصله بیا د هغه کوي او ما یو جواب را تمام کو ها شابه خا اوس یو خبر ذهن کې واچوا ان اول ما يحاسب يوم القيامه من عمله صلاته فان صلحت فقد افلح افلح من فاز افلح وانجح انجح من اس مطلوب تورس نجح وان فسدت فقد خاب خاب ذا ثواب محروم وخسر عذاب کے مبتلا شو او فان انتقص من فريدته شيئا فذا فرض او شيء كم قال الرب تبارك وتعالى انظروا هل لعبدي من تطوع النفل اشتاح فيكمل بها نو پورا بشي دفلو ما اغا انتقص جدا كموالي كلي دفري دينا ثم سائر عمله عذالك كذالك كروجه كم نفل روجه بيسابيگي زكاة كم نفتي صدقة بيسابيگي ظاهري دا معنى دا كان لكن وورا وورا خا ادا شفا نفل خدا فرضنا لير لاند شيري دا فرضو كي كم دي يولوي محدثي مطلب ابن عربي نميدي يولوي محدثي مطلب ابن عربي اغوي وسوا نفل با يو فريضه كي سابق سو او حافظ ابن عبد البر مالكي سوي اغوي كبا نسيان يا با عذر تي فرس باتي نسيان بلكي وي نو نفل بكي سابيغي او كقصدني بريخي ني سابيغي او زمون علماء وی چه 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 شپ زرگون و نفلونا دا فرد و برابر نشه که وی دا دی سب جواب دو دا دی دا ظاهری مانا ندا چه فرس کم شی ناغی که با نفل حسابی گی دا دا مانا دا که فرد و که تی نقصان را غلی وی سا نو اغا نقصان با ولا پا نفلو پوره کی دا نا چه فرد پریخی وی او گورا ورطا انظرو حل عبدی سوی فا این فإن انتقص من فريضته شيئا نقصان راغلي نقال الرب انظروا هل لعبدي فيكمل يكمل التكميل دا اغي فرائض باعتبار دا وصف اغتي مراد دي دا غرنگ نورم کرو جا فرديني ولي خو غيبتونه مي بتونه کلي دا نفلونه به ولا پورا کی دا اوسر پسيشا رضي الله تعالى عنه قال ابو عيسى حديث ابي هريره رضي الله تعالى عنه حديث حسن غريب من هذا الوجه وقد روي عنه حديث من غيره تميم الداري مسند احمد ابو داود كذي ها رضي الله تعالى عنه قال بعض اصحاب فتنه من فتن قبيح ابو هريره في متفرد ها غير هذا الحديث والمشهور وقبيح بن خريص وروي عن انس بن حكيم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ابو سعيد ابو هريره حسن غريب ابو هريره متفرد وقد روى هذا الحديث من غيره ابو هريره لا مشهور دي وقد روى بعض اصحاب الحسن لحسن بصرين نقل كي سوچ بتاوقع بعض شاگردان ده حسن جان نقل كي حسن وقت قتاده عن قبيصة بن ذويب وقت حريس ابن قبيصة ياد دي حسن بصري دلتك سوقي قبيصة ابن ذويب وغدانا دي بلدي او مشهور قبيثة ابن حريس دي وروي عن انس بن حكيم عن ابي هريره ام نحو هذا ورفس ايش قال ما جاء في من صلى في يوم الوليد في زياده ركعه من السنه سنه مؤكده دي ليك سو ثواب دي دولس دولس كلا جوڑے گی دا سحر دعا دا مصبخين سو شبابا سو شو ات دا ما خام دعا لس دماس خوتن دو سو شو نو چه دماس خود چه دماس بخین فکی سلور حساب کے دولت جوڑی بده که رکوٹ اختلاف دی زمونگا و دا مالک بنی دماس بخین نمخ که سلور رکاتا سورت موکده دی او دا شافی رحمت اللہ علیہ و دا احمد بنی دو رکاتا سنت موکده دی زو سر پسی شاب وبه قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا اسحاق بن سليمان الرازي قال حدثنا المغيرة بن زياد عن عائشة رضي الله عنها محمد بن رافع قشيري ثقة اسحاق ابن سليمان الرازي ثقة فاضل مغيرة بن زياد بجلي بعض علماء وتضعيف ويخو راجح اكثر وتثقة ويقول ثقة عطاء ابن ابي رباح تيريق عن عائشة
شابت أم المؤمنين رضي الله عنها شابا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صابر دوامي وكا دقة مناسبة دقة شو تلور شميرا قبل الظهر دقة رنگي في مونج جمام قياس كو خبر مقلي وده تكستاسو يهدي ده ابن مسعود روايط من ده تفا جمع كي ويله ده ورقاتين بعد ها ها ورقاتين بعد المغرب ورقاتين بعد العشاء ورقاتين قبل الفجر وفي بعد أم حبيبة ودي ومير نبدين اسم علو مشوا چه سنت ماسبخين نمخ كي سلور ده بل سا صابرنا معلومي كي حضر كي بهم كي سفر كي بهم كي ده زمان دليل شو صابر دوام دوام خودي تاوه حضر او سفر دوالو که دو شو او من سنتی نمعلومی گیدا چه دا سنتی او نور مسائل معلوم چون مسبخین نمخی وغیره وغیره او اجر ایسا دی اللہ با جنت کی کور جوڑ کی نو عبارت النس تا خو معلوم چون جنت کی کور جوڑی گی لیکن اشارت النس تا سمعلومی گی دخول دا جنت تکا چه کور دل جوڑی او تپا دوزخ کے پروتی خو خون نکی پا کور بیاسا چا بس یا ام حبیبی پا مسلم کرے ابو حریرہ پا نسائی ابن ماجہ کرے ابو حریرہ نسائی ابن ماجہ ابو موسیٰ مستد احمد و مستد بزار کرے مستد احمد و مستد بزار کرے ابن عمر بخاری مسلم کرے ہاں مغیرہ پہ متفرد دی بعض علماء رب مالا توقتی ہوئے واکثر و تسیقہ وی وکیع ابن الجراح ذر تحوالہ در کن حافظ ذکری چی وکیع ابن الجراح یحیی ابن معین یہ وہ دٹول سیقہ وی مؤمل ابن اسماعیل ضعیف تمہارا طویلی مخکتیر شوی اپا لاسون پسینہ کے خودوں کے مؤمل ابن اسماعیل ضعیف راوی دی بخاری بی منکر الحدیث ابو زرعوی فی حدیث خطأ کثیر عمر ابن عبداللہ سبیعی ابو اسحاق تیر شوی دی مطیب ابن رافع امسی قدر عن بسی ابن ابی سفیان دا حضرت معاویر رضی اللہ عنہ حرور دی خواہ بعض علماء دا صحابی دی و اکثر علماء جن تابعی دی امی حبیبی خور داغین نقل کی دیکھ منظر پا مسلم کی روایت چتا اگر کدا دی اربع قبل الظہر لیس فیہن تسلیم سمیوی اربع قبل الظہر لیس فیہن تسلیم جو سوکدہو نوی کدا دو زوائید دی دو موکد دی شاپیدہو نوی اربع قبل الظهر ليس فيهن تسليم مسلم كده ها دي وتحسن صحيح وي خو ميك ديك مؤمل ابن اسماعيل دي هذا لذا يدخل شو بدك مؤمل بس دي سي قبو توي نور غزي ضعيف تي ها دا آکد السنن دے دا ریف بلکہ یوں ناشنا رہتا ہوئے میں حسن ابن زیاد دے امام سے ابن نقل کیا وہ تواجب ہوئے حسن ابن زیاد دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا دا چاہ قولا دا وجوب ہوا جب ندی راجح دا دے آکد السنن شبہ صالح ابن عبداللہ باہلی سے قاتل جی ما فيها متاع دا دنیا دا ولی دکر دنیا دا عرص فانی دے و دا دے ثواب باقی دے بلا سوئے دا دنیا کڑیر معلمی خود تعال و تکلیف بیماری غمونا و سرے دا دے ثواب جنت کے دے سمپکے نشتا ورپسیش مولا دا علی پا مستد احمد کے دے نو حدیث تسمہ سرے معلومی شوئے یو دا رکعتین دا فجر فضیلت دے معلومی جو اے ثواب تخصیص ہم شو علی نا مستد احمد کے دے دے ابن عمر طبرانی موجہ میں کبیر کے دے دے ابن عباس ابن عدی پا کامل کے دے
شاب الزمان. قال أبو عيسى حديث معاشة رضي الله تعالى أحد المخلوق حسن صحيح ومخلوق أحمد بن حنبل عن صالح بن عبد الله الترمذي حديثا باب ما جاء في تقديم ركعات الفجر. مالك وي صرف فاتحة پکے وائے مالک وي ركعات الفجر کی فدي سنتو کی فاتحة او نور ائمه ثلاثه وی کنا فاتحه نه صورت بو سره وی خو تخفیف پکې گواه و وی قال حدثنا محمود بن غيار او عمر قال حدثنا ابو عمار ترجمه حسين ابن حريث مروزي ثقه ها ابو احمد الزبيري محمد ابن عبد الله ثقه ها قال حدثنا سفيان بن اسحاق المجاهد سفيان بن مراد سفيان الثوري دي قال الحمد لله صلى الله عليه وسلم شان فكان يقول يوم يكمل تدار الغها دا چھو اے دا چھو پیغمبر مبارک لکم صورتون معصور دی نو دا اغی اتباع من لمستحب دا کل کل خیر دی پیخو دی چھے او کتوے چھے دا رمقتو شہرا کی دی چھے پیغمبر مبارک دشپی من دی جہری پکی کردی وی کتم کولی چھے شاہ بسی ترمیزی کردی او دا انس پا مستند دا بزار کردی ترمیزی کی انس مستند دا بزار کردی او دا ابو حریرہ مسلم ابو داود کے او دا ابن عباس پٹولو کے دے دا حفصیم ماسی والا ابو داود نٹولو کے دے دا عائشی پا بخاری مسلم کے دے ورپسی شاہ دیوتا حسن وی اور آبیان طول صحاح دی سیبا ہاں ابو احمد زبیری خمول سے قرابی دی ہاں دادی فقبل وی ہاں بندار محمد ابن بشار ہاں امام دتاوی ہاں بعض حضرات وی کنا ما تا گورا بعض حضرات وی وی کده دی دو رکاتو دا سنت دا فجر نفس دی کلامو که سنت دی باطل دی بیا بیکی مطلقان که خبری دیو که بعضی وی نا خبری مکروح تحریمی دی او زمون پا مذہب که تفصیل دی منگوائیو کده دین خبری وی کولش جوازش تا بہتر ندی بہتر دادی که دی پسی سمواد که ذکر و اذکار کولیشی بہتر ہے او کده دنیا ضروری خبری میں جوازش تا سمیوئے ده ذکر و اذکار پکی مستحب دے او ده دنیا ضروری خبری دا جائز دی یا ده دین خبری دا جائز دی نور ممنوع دی مکروح دی ہاں یوسف ابن عیاسی قطن عبداللہ ابن عدریس اودی فوفی ماویلو سقتون سباتون ابی النظر صالح ابن امیہ سقتون دادا بک دلیل کو فحاجت پہ وہ نماثر بے خبری کوری و الا خرج الی السلادا دی خبری کری خدا پیغمبر پہ خبر دا من خبری مقیاس کر دا حضور پاک خبری خبا پزول نوے بیزای بنوی دا دین خبری باوی ہاں مامو یو قول احمد منگم دا غسیدی ہاں تلو دا فجر نپس بدو رکاتا کے بس نور نشتا یعنی دین پس پا دی اجماع دا کہ دا طلوع دا فجر نپس نور نوافل مکروح دی نور سدی تشبیح کوا صرف دا دو رکاتا بکے دا دو خلاص شو خبر صرف یو خبر دا تبکیو کما نووی لکلی دی شاپی سے مستکا فچادان لی دا شبیح و حضب مقرر کلی جدا با تحجود کوم او غینی کلوی پکی کولی دا نووی دا شاپی مستک ذکر کلی چادان لدا شپی و حضب مقرر کردی که دبا دمر تحجد کو مواغت پاتی شو و یا پکی کولی شی لیکن ایمہ سلاسا و چنا مطلقاً بنا کئی نوافل مکروح دی دی وقتی دا قدور کاتبا کئی ہاں دیکھ با بخاری کی تاسو غالباً چووے حضرت حفظہ دوئی چی فلما طلع الفجر ما صلی اللہ الا رکعتین
يا لا لا نريشا لا يصلي الا ركعتين، لا يصلي الا ركعتين. حصر دي بكي ورقص يا شاء. قال حدثنا عن الوليد بن محمد بن قلعة بن موسى عن محمد بن حسين عن ابي قال عن يسار بن عمر عن عمر راوي عن طول تير شوي دي سيقاتي ها. ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلاة بعد الفجر الا سجدتين اي ركعتين ها. وفي الباب عبد الله بن عمر وحسن رضي الله تعالى عنه. ايه ده شافيه ودليل شتاه. فإن الصلاة مشهودة محظورة يعني منسكوي حتى تصلي الصبح. فإن الصلاة مشهودة محظورة حتى تصلي الصبح. لكن من وجه دا روايات كمزور مستد أحمد كذا سيدي. فإن الصلاة محظورة مشهودة حتى تطلع الفجر. حتى تطلع اجو يات تصلي الصبح دي امو وكي بمستد احمد كي حتى تطلع الفجر دي لو سر فسيشا قال ابو سعد بن عمر رضي الله تعالى عنه احد المغيرين قال ابو الى المحدث في الباب يا عبد الله ابن عمر داري قطني كده او ده حبسي في بخاري مسلم كده داري قطني كده او ده حبسي في بخاري مسلم كده ها قدام ابن موسى متفرد دي وسي قرا بي دي ها ودا غنا لاند مشهور دي ها اجمع عليه ودعوه ده اجماع ده ٹھیک نه ده لکه ما ده نووي حواله در کچه امام شافعي مخالف ته يا در ايش خبره وما نرى دي حديث انما يقول لا صلاه بعد طلوع الفجر الا ركعتي الفجر خیال دراغي زبس بكم مولانا بل كتاب دي والله.